سړو په شانتي کې نه نو په کندوره کې به بخره شوي دا دومره دومره پې به مخکاري ادا زیشانه د کلام خوري لاري پوښولې لازم ډرایورز تړکیږي کدا موټر سایکل ته کېنا سبیا به خلک وي چې پاتې میږي ناشته او څنګه پتا بد لګي مونږ کوی لگا نشانه تاسو په ناو څخه پورې د ستانه په پځې مې دانې سره مې اوسو مې چې نو کو بیا مې سره مې دا پاتې سم لارګېره دا پوت او د دلا ستور اکلک ته به کو چې جنجر را لاله سو دا بون ورکړ نشانه دې سچ دما ملاقات کړې زه یو پردای خزې په سینې ملار ما والی وخصه به غره ته دغه د خرج ما غي ته आवाज نه کړه غمې سره و نشانه بالکل دا سخکاري دا کنه غي بکره مکر چې چولیو چې بیا را نه خمه خراک نه بیا بیا مې پیا او فلک ډیر وو پوه شو نه مستا چې کم زیات کوم نل ته ځکه سانو په لار باندې ډیر درولم را درولم اوري ډیرو ته چې دلر شم ما ته خلک د ګلاله خاون وي دومره خوشاله شم خو پوه شو لې دا مې کړې ډیر خپل فن دا کدا غو اوري دلو خدا بلغه کسان مثلا راتوی ما لڑی را مزر آکای نو بیا چکل دی را مخامخ شو زیشانا بیا بر تو مخ کی چوائے زیشانا دی ما سر لاس ملاو کم گوڑی کی بریا چاو کم گوڑی کی دینا چاو دی تمام مخ کیوی زیشانا میں لاس پا ملاوی نا مطلب ٹک ٹاک کے سڑے ارتہ ہاڈیز کے کیناس تو سرگرم گرو آ اور شادہ خبر امیر واوری اگر وذو کی تاسم لگلو پر شوی غنتوی در در چتا وغک کی سویلی دی ہاں دو پر شوی سانو مطلب بس بس خبر خبر تز بیا ویڈیو درونی گما سٹاپ دغه کی دا سٹاپ ویڈیو دغه کی دا پا اکاؤنٹ کی گر زیدہ بڑے را اگا دا غط تلے وا سوڑ توی علام بلو آزائیتا آ پو یا اوز تی خبر اکڑا دا خراب کڑی خود غیو لگا بہتر تیو ظالم آگے کی سرڑے ما لکا آگا ویڈیو ما کتلی و خیال دیر آگے ما تا دا خپل وقت لکا دا دا غر آیاد کڑو ارے مائے ذرا تارا بھائی کیوں چاہ رہا بھائی کہتے سنو ہاں بس پر ادا اندوانے میں یاد والے بس پخوانے لبزن ما تبھی ہاں نانی کا ذرا خبر ہو رہا ہاں موبائل کے ہاتھ میں آ رہا ڈاڑے رٹا پا دا سور دیر تا پاتے شوی بلا دا دیر وقت پانے پر سوری ما واری تا دی دا سر نہ تا دی خون دا اغا خیر اغا زان اوز بای لا بای چپ دخلی بواسیر دی دی خان آچ تا چی داڑی ری را زیا دیکھڑی کنا نما تا سامان را یاد شو اس ننا نور سامان نور منی دا کاسمیٹک والا قسم دے ماتن اور سامان را یاد شو لکا سنگا لکا مطلب صحابہ زوال طریقہ گورم جارتا ہے مزا خیر سکتا ہے
څه ټایم دی؟ 2 بجې دي. 1 بجې ده. بند به کمه لایو ته ما ته دغه وکړه. بنده که سمسره نشته موږ تا ته ناسو که ته ځې نو موږ هم ځو. او زه بندوم. اوکې دا ورشه او تصویر وګوره چې څنګه وګوري که نه ماته له دې ځانه پته لګي پوه شولې سره چې بوکره راوالي یو ورور راځه مخکې کوه زه تیز اچې ته وایې ورور او هغه وایي زوی که نه ما له باول فیصله کوي چې زه له چا څه شم ورشه ځه